بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو څرنګه چې ښوونځي د ځینو مشکلاتو پر اساس تړل شوي دي نو د پوهنې ریاست او علمي بورډ او د شرق راډیو تلویزیون په همکارۍ سره د کورني ښوونځي برنامه په لاره چول شوې ده. زموږ استاذ د نن ورځې درس د نهم صنف فزیک لومړی درس ده. زه استاد ابراهیم خلیل ستاسو په خدمت کې د نن ورځې درس د نهم صنف فزیک لومړی درس دا حرکت. نو ګرانو شاګردانو کتابونه مو راواخلئ، د کتاب لومړی صفحه راواړو. حرکت په باره کې ډېرې زیاتې خبرې دي. حرکت یا سکون، د حرکت ډولونه، څو ډوله حرکتونه لرو، نو د دې باره کې مختصر ډول خبرې کوم. دا چې د حرکتونو فصل په تفصیل سره موږ تاسو په یولسم صنف کې تدریسو، نو د خپل وس مطابق څومره چې په نصاب کې ذکر شوی وي عمر د حرکت مربوط درس و. نو درنو زده کوونکو، حرکت د یو جسم تغییر نظر شاوخوا محیط ته د حرکت په نوم یادیږي. د یو جسم تغییر نظر شاوخوا محیط ته د حرکت په نوم یادیږي. حرکت په نسبي ډول ده. نسبي یعنی څه؟ کله چې د یوې وسیلې په اساس جسم د یو ځای څخه بل ځای ته موقعیت یا تغییر وکړي، موږ وایو دا جسم هم د حرکت په حال کې ده، یا جسم د خپل موقعیت نه بل موقعیت ته څه کړی ده؟ تغییر کړی. فرض کړئ موږ تاسو په موټر کې حرکت کوو د یو ځای نه بل ځای ته. حنان چې موږ په موټر کې ناست قدم نه وهو، خو دغه حالت کې هم موږ په کوم حالت کې واقع یو؟ د حرکت په حال کې. نو په همدې اساس یو چې حرکت څه شی ده؟ په نسبي ډول. ورپسې خبره د سکون ده. سکون د یو جسم نظر شاوخوا موقعیت ته ثابت پاتې کېدل، یعنی کله چې یو جسم نظر شاوخوا محیط ته یا موقعیت ته تغییر ونه کړي، موږ دغه حالت د جسم د څه په نوم یادیږي؟ د سکون د حالت په نوم یادیږي. نو موږ تاسو د حرکت دپاره ډولونه لرو. ستاسو په کتاب کې لومړی نوع یو بودی حرکت راخیستل شوی. دا چې حرکت په تفصیل سره تعریف کو، د حرکت ډولونه وایو درنو زده کوونکو. موږ تاسو د حرکت د ځینې ډولونو دپاره یا د حرکت د تفصیل دپاره دا ګراف لیکلی. حرکت په عمده ډول لویو څانګو کې جوړ شوی یو بوده یا مستقیم الخط حرکت ده. دوم چې ده دوه بوده یا منحنی الخط حرکت. یو بوده مستقیم الخط حرکت په خپل ذات کې په دوه ډوله ده. یو ته وایي مستقیم الخط منظم حرکت، او بل ته ویل کېږي مستقیم الخط غیر منظم حرکت. منظم حرکت غیر منظم مستقیم الخط حرکت هم په دوه ډوله دی. یو ته تعجیلی یا زیاتیدونکی حرکت وی، بل ته تاخیری یا کمیدونکی حرکت. په دو بودی حرکتونو کې هم دوه نوې دي. لومړی منظم دایروي مسیر د جسم حرکت، دوم په غیر منظم دایروي مسیر د جسم حرکت ده. په غیر منظم دایروي مسیر باندې حرکت هم په دو ډوله دی. لومړی په منظم پارابولا، دوهم په غیر منظم منحنی. نو دا چې حرکت د جسم د موقعیت تغییر نظر شاوخوا محیط ته وایي، لومړی نو چې یو بوده یا مستقیم الخط حرکت ده، هغه حرکت ته ویل کېږي چې د متحرک د حرکت مسیر مستقیم خط وي. یعنی کله چې زه حرکت کومه منظم سیده لار منځو، دغه ډول حرکت ته چه وایي؟ مستقیم الخط منظم حرکت. دا چې مستقیم الخط منظم یا بوده حرکت په دوه ډوله ده، نو مستقیم الخط منظم حرکت هغه حرکت ته وایي چې متحرک په مستقیم مسیر باندې مساوي فاصلې
په مساوي وختونو کې وایي به تعریفوم منظم مستقیم الخط حرکت هغه حرکت ته وایي چې متحرک مساوي فاصله په مساوي وختونو کې په یو مستقیم مسیر وایي. دوم مستقیم الخط غیر منظم حرکت هغه حرکت ته وایي چې متحرک مساوي فاصله په مساوي وختونو کې ونه وهي، یعنی په مستقیم مسیر باندې مساوي فاصله په مساوي وختونو کې ونه وهي. یعنی لومړۍ دقه کې 15 متره فاصله، په دوهمه دقه کې 100 متره فاصله، په درېیمه دقه کې 10 متره فاصله. دغه ډول حرکتونه چې نظم ونه لري یا د وخت په محدود انټروال کې مساوي فاصله ونه وهي، دغه ډول حرکت ته چی وایي؟ غیر منظم. درنو زده کوونکو د نوم نه معلومیږي چې غیر منظم حرکت، غیر منظم مستقیم الخط حرکت. مستقیم الخط مطلب دا را چې مسیر به مستقیم خط وي، او غیر منظم معنی چې نظم ونه لري، یعنی متحرک په مستقیم مسیر باندې مساوي فاصله په مساوي وختونو کې ونه وهي. دا چې غیر منظم مستقیم الخط حرکت په دوه ډوله دی، یو یې تعجیلي بل یې تاخیري. ګرانو زده کوونکو، تعجیلي یا زیاتېدونکی حرکت هغه حرکت ته وایي چې د متحرک فاصله، متحرک سرعت په کې لحظه په لحظه زیاتی. یعنی هغه حرکت چې لحظه په لحظه د موټر یا متحرک سره سرعت په کې زیات شي، دغه ډول حرکت ته غیر منظم تعجیلي حرکت وایي. یعنی زیاتېدونکی حرکت په لومړۍ دقه کې 10 متره، دوهمه دقه کې 40 متره. یعنی رو رو د متحرک سرعت په کې زیاتیږي، دغه ډول حرکتونو ته غیر منظم تعجیلي حرکت وایي. ورپسې تاخیري حرکت، هغه حرکت ته ویل کیږي چې د متحرک سرعت په کې لحظه په لحظه کمیږي. یو موټر په چړای خیږي، کله چې موټر په چړای خیږي نو په دغه وخت کې سرعت د موټر رو رو کمیږي. د سرعت دغه کمیدل ته چیول کیږي؟ غیر منظم مستقیم الخط تاخیري حرکت. دو بودی حرکت شو، که چېرته د متحرک د حرکت مسیر دایروي وي نو منظم دایروي حرکت، بلکې که چېرته د متحرک د حرکت مسیر دایروي نه وي نو موږ غیر منظم دایروي مسیر بلکې، او که چېرته منحني پارابولا وي د منظم پارابولا حرکت بلکې، او که منحني غیر منظم شکل وي نو موږ په دغه دایروي مسیر کې په غیر منظم منحني مسیر باندې د متحرک شي ده حرکت. دا درنو زده کوونکو د حرکت د تشکیل او جوړښت لپاره ګرافت تاسو زده کوونکي دا ځان سره نوٹ کړئ. درنو زده کوونکو، زموږ تاسو بل موضوع د متحرک د حرکت مسیر ده. د حرکت مسیر هر کله چې متحرک په کوم لوري حرکت کوي، دغه لوري د متحرک د څه په نوم یادیږي؟ د حرکت د مسیر په نوم یادیږي. د تصویر ته وګورئ درنو زده کوونکو، د موټر د حرکت جهت دې طرف ته ده. په کوم لوري چې موټر حرکت کوي، همدغه لوری د متحرک د څه په نوم یادیږي؟ د حرکت د مسیر په نوم یادیږي. یعنی هر هغه لوری چې موږ پرې حرکت کوو، متحرک پرې حرکت کوي، دغه لوری د متحرک د حرکت د څه په نوم یادیږي؟ د مسیر په نوم یادیږي. ورپسې زموږ ستاسو بله موضوع موقعیت دی. درنو زده کوونکو، زموږ ستاسو بله موضوع موقعیت. تاسو په روزمره ژوند کې د دې څخه، د دې نوم څخه چې د موقعیت کلمه هر وخت ذکر کوو استفاده کړې ده. یعنې موږ تاسو جومات ته ځو، د جومات موقعیت چیرته ده؟
کمنګ تاسو مکتب ته ځو مونږ د مکتب موقعیت چیرته ده کمنګ تاسو هسپتال ته ځو نو مونږ د هسپتال موقعیت چیرته ده دغه د موقعیت کلمه یعنی څه د مبدا څخه یا د یو معلومې نقطې یا د یو معینې مبدا څخه د جسم فاصله د څه په نوم یادیږي د موقعیت په نوم یادیږي مونږ وایو شکل ته وګورئ فرض کې دا مبدا شو د دې مبدا نه د متحرک عظیمي فاصله دلته ده دا متحرک شو نو مونږ وایو د مبدا څخه د متحرک فاصله چې متحرک په کومه نقطه قرار لري دا د نوموړي متحرک د څه په نوم یادیږي د موقعیت په نوم یادیږي ترنو زده کوونکو د موقعیت پسې بله موضوع د اجسامو د موقعیت بدلون یا تغییر ده ګورئ که چیرته د وخت په محدود انډروال کې متحرک فاصلې ووایي د دغو فاصلو توپیر د متحرک د موقعیت د بدلون په نوم یادیږي شکل ته متوجه شي درنو زده کوونکو فرض کې لومړی فاصله د آر یو په نوم یاد کړو دوهمی فاصله چې متحرک حرکت کړی دا د آر دوه په نوم یاد کړو تغییر د موقعیت د دوه اجسامو ترمنځ دې ته د موقعیت تغییر وایي چې دلته آر ښودل کیږي د موقعیت تغییر یعنې موږ کولی شو د موقعیت تغییر د دغې رابطې په اساس چې دلته آر مساوي کیږي آر دوه منفي آر یو یعنې د وخت په یو محدود انټروال کې د دوه جسمونو ترمنځ د فاصلې تغییر ته د موقعیت تغییر ویل کیږي درنو زده کوونکو مثال ته وکشي مثال که چیرته د یو جسم موقعیت آر یو فرض کې مساوي لس متره وي دوهمي موقعیت د جسم لپاره آر دوه مساوي پنځلس متره وي تغییر موقعیت یې پیدا کړي دا جسمونه په خپل منځ کې یو د بل څخه په څومره فاصله کې واقع دي نو مونږ وایو دلته آر مساوي کیږي آر دوه منفي آر یو یعنې دلته آر مساوي کیږي آر دوه پنځلس متره منفي آر یو څو متره لس متره دلته آر مساوي کیږي پنځلس منفي لس څو متره راځي پنځه متره یعنې تغییر موقعیت د دواړو متحرک اجسامو ترمنځ څو متره ده پنځه متره مثال ځان سره واخلئ مخکې ځو درنو زده کوونکو زموږ او ستاسو دننه درس هم دومره و راتلونکی درس تیزی یا چټکتیا ده تر بیا چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو په پاک رب وسپارو.